تازه خبر افغان کډوالو ته د پاکستان نوې خبرداري بوکټي وای دوه میاشتو کې ټول افغانان باسو له اول نه تر اوسه پورې له پاکستانه څومره کډوال خپل هیواد ته ستانه شوي بوکټي تازه څه ویلي پولیسو ته د پاکستاني چارواکو نوې امر څه دی دا ټول مهم جزئیات په همدغه ویډیو کې راسره وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ درانو لیدونکو السلام علیکم پولیسو ته د پاکستاني چارواکو نوې امر وای له بلوچستان په یو ورځ لاس در افغان کډوالو باسي د پاکستان د بلوچستان ایالت چارواکي وای پولیسو ته امر کړی چې له دې ایالت څخه په یو ورځ کې لاس در افغان کډوالو باسي د بریتانیا د میل ورځپاڼې د راپور له مخې د بلوچستان د ایالتي حکومت ویندوی جان اڅکزي نن وویل چارواکو پولیسو ته ویلي چې بیا اسناد افغان کډوال ونیسي او افغانستان ته یې واستوي پاکستانی چارواکي وایي ځینې بیا اسناد افغان کډوال د پاکستان لیرې پرتو سیمو ته تللي چې ونهنیول شي اټکل کیږي چې په پاکستان کې د بیا اسنادو افغان کډوالو شمیر 1,000,000 ته رسیږي خو په زورخم او سپین بولده کې د دوو خواوو چارواکي وایي چې په وروستیو ورځو کې له پاکستان څخه افغانستان ته د ستنول کیدونکو کډوالو شمیر کم شوی دی د طالبانو د حکومت د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت وایي له کله چې پاکستان د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ پیل کړې تر اوسه پورې 4,10,000 افغان کډوال افغانستان ته اړول شوي دي بل خوا سرپراز بوکټي وایي تر اوسه یې 4,00,000 بهرني وګړي له پاکستان ستانه کړي دي د پاکستان د کورنیو چارو نگران وزیر سرپراز بوکټي وایي تر دې مهال څه باندې 4,00,000 بهرني وګړي چې لوی اکثریت یې افغانان دي له هیواد ستانه کړي دي د پاکستان ډان او جیو نیوز د نومبر په 9 خبر ورکړی چې سرپراز بوکټي دا معلومات د سینټ د کورنیو چارو کمیټي ته ورکړي دي او ویلي دي چې تر اوسه له پاکستان 2,90,000 کسان په خپله خوښه وتلي خو په اړه یې دا تاثر ورکول کیږي چې ګواکې هغوی په زور ایستل شوي دي خو نوموړي په خپلو خبرو کې دا واضحه نه کړه چې له پاکستانه ټول څومره بې اسناده افغانان ستانه شوي دي د پاکستان حکومت بې اسناده بهرنیانو ته د اکتوبر 23 مهلت ورکړی و چې هغه هیواد دې پرېږدي که نه نو بیا به یې په زور وباسي د حکومتي نیټې له پوره کیدو سره سم د پاکستاني چارواکو د نومبر له لومړۍ راهیسې د بیا اسناد افغانانو ستنولو ته دوام ورکړی دی او د چارواکو په وینا د نومبر تر 16 4,01,000 افغانان په تورخم چمن او نورو لارو افغانستان ته وهدي دي د پاکستان د کورنیو چارو وزیر سرپراز بوکټي وایي چې د سږ کال تر پایه به له هغه هیواده د بیا اسناد بهرنیانو د ایستلو بهیر بشپړ شي